السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن اصل کې زما په دوبۍ کې اخرنی ورځ ده، میاشت تیره شوه، پته مو نه لګېدا. اوس نن چې څه اکټیویټیز دي تاسو سره هم شیر کوم. ځان له یو سیب راخل نو چې دا دلته دی ایک درهم کې نو پاکستانی 70 روپے. موسم ډېر ښه کدھر کی کر سا جم جم کر کے کی کرے گا؟ باڈی شاڈی بناؤں گا، پہلے جم کروں گا پھر ناشتہ کروں گا. بڑا چھوڑو، آج کا دن ہے سارا دن، کل کو پھر چلے جاؤ، کیا ناشتہ پوچھو آج میں آفس جانے جا رہے ہیں. بس جاؤ آفس میں بیٹھو، میں بس ایک 15 منٹ ایکسرسائز کر کے سیدھا وہیں پہ پہنچتا ہوں. مرگری راسا ملو شوی ناشتہ بھائی ہوزے کوئی جم پرے دا دادی ماں اول جم دے بیا نہ بیا نور کار دے گیم میں زر زر ختم کو زکا چلتا مرگری رہتا ناستی بدا خبر رہا ماں خویل چیز ہم پروٹین اس کم خو پروٹین نہ پہلا بزا مرگو سر ناشتا ہو کو شہنشان ہو رہے چلے پائی کھا تو رہتے ہیں ہو کہاں پھر پیچھے ہے انڈے پراٹے کا آرڈر دے کے کینسل کروا دی اب کیا کھائیں گے سپیشل پائی کھائیں گے لے آؤ پانچے پراٹے بادام والا نہیں ثناء اللہ سب کے موسم یا ثناء اللہ میاں تیرا شو مزے مرگری ڈائٹ شروع کرے زما پہ عمل لگیا دے تقریباً سمرا 15 ورځو کے تقریباً سمرا 4 kg وزن کم شو 5-4 kg وزن کم شو دا زما دا وړه دا زما خیر باڈی نشتا خو خلکو لے باڈی ہوتا زم کے جگہ ان میں اخرنی ورځ دا میں ہاں تیرے کی جد عدد مگم بیا روان چھ سامان بیا چھ گندے کڑے باری روان دے بس بلاد ته مې جوړه سړی زړه خپه یې غواړم ګور مرا زاب دو درې میاشتې بس پیدا وکړم یاله کدا سوې چې مرا زاب بس بیا به ناراض یار نو وای درو وای قسم په خدای دا ټول غږ شپ نو ولا کلر پسې نه خپه یو بس رالو انجوي کو زی دا نور واسه نور بیا سي هغه ایموشنل ها دان مې زه Thank you.
په دوبۍ کې غوډې راځي ته ګرمي و هل ته خو نه هغه په مقابله ډبل یخ دی دا بس ها دلته به دا یخنی لګه انجوای کو اکثر بر سر ملایو کو دلته درنا رخصتې علما ان شاء الله بیا به غپ لګو